مونږ په خیر راغلو چامله جټاور ته. چامله جټاور کې ډرون ته اجازه نشته ده. اسی مونږ سره ډرون نشته ده چې اوس وای چې والا مونږ ډرون راوړای ده. اجي صاحب هم راغلی ده. دا نو تاسو که ایمینونو نه راتللی ایمینونو اوس کدور ته په فیری کشتۍ کې راشئ. که ټیکسي کې راتللی ډیره اوږده لاره نه ده، خو بیا هم دوی سل یو سلو شل روپۍ اخلي، ځکه دیرش روپۍ خو چې دي هغه پول کې ترې چارجېږي. نو بس اوس په خیر مخ په ټاور خیږو، وګورو چې ټاور کې څه قصې دي، ټکټ یې څنګه دی، څو روپۍ دی، تخفیف لري نه لري. چاملی جټاور چې دی لکه د بهر له سطح څخه 500 متره پورته جوړ شوی دی. او دا تاسو ګورئ لکه تاسو استنبول ټول ښار ترې لیدلی شئ، باسفورس ترې لیدلی شئ. پورته چې وخیږي نور بم ښکلی ویو ریکارډ کړلی شو. او خپله هم چې دی 360 متره دی، یعنی ټول چې دی 900 متره اوچت دی. خلک هم ټورستانو لپاره ښه اټریکشن دی. استنبول کورو چتونه چې دي له یوې مخې سره دي، هغه ګورې ټول تک سور دی ښار. دا چې اوس ډرون وایي، ډرون چې بیا کولی شول چې ښار په ښه ډول سره د چاتې کور کړي. دا چې دی لږ هغه خو ته لمر ډېر زیات د ښي نه شي کور کولی. کله چې تاسو راځئ لکه په سیکیورټي کې تاسو نه هیسکوډ غواړي. هیسکوډ دا دی چې تاسو هغه دوی په صحی سیستم کې چې ثبت یې کرونا واکسین یا ټیسټونه مو کړي دي، نو دای خدای فضل و چې هغه مونږ سره وو. هغه مو ورته وښوده، پس له هغې نه بیا اجازه راکړله چې ننوځو. نو که هغه نه وای نو بیا به جنجال دا و چې مونږ به تر دغه ځای پورې دغه ټکسي نیول به راته چټي قیمت تمام شوی و. نو څومره هم خارجي هیوادونه چې سړی ځي، باید د هغوی هغه د کرونا اصولو سره باید سړی ځان برابر کړي. که ځان برابر نه کړي بیا نو دوی هغه اجازو کې و دغو مهمو ځایونو ته په داخلې کې جنجال جوړوي. حاجي صاحب هم مانه مخکې راغلی ده، اوس به مونږ لاړ شو خیر ټکټ طرف ته. دغه نو یو ګلالۍ ونه دی، ګورې یو ښکلی ډیزاین کړی دی، لکه یو پخوانی دی، هغه یې خکټ کړی دی. یې کیدای شي همداسې راوړي، اوس خو سره ټیکنالوژي مخکې شوې ده. نو خل ډیر زیات دلته هم راغلی دی. سپی تاسو ګورئ چې په چا باندې کار نه لري، کار نه چا باندې کار لري او نه خلک ورسره کار لري. دلته ښه والی دا دی چې خلک په انګلیسي هم پوهیږي. دلته تاسو کولی شئ چې خپل لاسونه سینیټایز کړئ. دوی چې کوم دغه ریسپشن جوړ کړی دی په ټاور کې، دا هم ډېر زیات هغه دی لکه خوندوار دی، ګورې لکه ډېر خوندوار ډیزاین کړی دی. نورمل ټیکټ چې دی په 120 لیرې دی خارجانو لپاره. ولې بیا که تاسو غواړئ چې سینما وګورئ یا نور شیان ورکې وګورئ، هغې لپاره چې دی بیا 500 روپۍ اضافه کیږي یا 100. نو مونږ دوه ټیکټ واخیستل 340. اول به مونږ لاړ شو ابزرویشن ډیک، نور شیان به وګورو، پس له هغې نه بیا مونږ روړ شو سینما ته چې هغه سره کوم دی څنګه تجربه ده. دلته دوی ریسټورانټ هم لري، جومات هم شته دی، ښځو سړیو لپاره تشنابونه هم شته دی. ما دوی ته وویل چې سړی مونږ یوټیوب چینل لرو، وویل څومره سبسکرایبرس،
مایله اوس 2600 شوی دی دوی د ابزرویشن ډیک ته خطر اوس نه ترې خو پرسپشن کې کوم ریسټورانټ غوند چې دا هم خوندور دی خو ما چې څومره ورېدلې دی ریسټورانټ سي قیمت نه دی مونږ منتظر یو چې سینما یو ګرو سینما کې دوی د استانبول تاریخي ځایونه خی چې لکه خو وګورو چې څه ډول تجربه ده دا کسانه موږ غوندې منتظر دی مونږ اول مخکې له دې نه چې ټاور ته وخېږو اول راغلو سالون ته چې فلم وګورو فلم دا دی چې دوی د استانبول تاریخي ځایونه موږ ته ښیي په پروجیکټر باندې نو دا د سینما سالون چت دی چې د شپې په شکل باندې ډیزاین کړی دی او ډېر ښکلی سالون دی مونږ هم په اول قطار کې ناست یو دا وختي ډېر زیات دی نو د هغې له کبله چې دی ډېر کسان ناشته دی لس بجې چې دی ټغور هغه کېږي پرانستل کېږي نو لس بجې که تاسو ورځئ لس بجې مازدیګر هم ښه دی خو مازدیګر بیروبار ډېر زیات وي خلک په قطار کې ولاړ وي دغه ټایم کې چې مونږ راغلو لیدې خواله دا دی چې خلک په قطار کې نه درېږي نو 500 روپۍ د سینما ټیکټ دی ښه دی یو نوې تجربه وي سړي ته مونږ 250 متره پورته په هغه کې راغللو په ټاور کې راغللو دلته چې تاسو راشئ نو ابزرویشن ډیک شروع کیږي او تاسو څومره چې غواړئ پاتې شئ کولی شئ چې پاتې شئ دلته لکه څومره وخت چې تیرولی شئ تیرولی شئ داسې ریسټرکشن نشته دی نو دا د ښار لاندې ویو دی لکه کولی شئ دلته ویډیوګانې جوړې کړئ د خپل ټیک ټاک لپاره انسټاګرام لپاره ریل جوړ کړئ همداسې به مخکې ځو او ښار به اکسپلور کوو دغه برخه تاسو وګورئ بیا دلته دغه کورونه وګورئ چې په کوم ډول سره جوړ شوي دي دغه کورونه چې تقریبا په هرو څلورو پنځو کورو دلته خو هر کور یو هغه لري هاوس لري ګورئ تاسو پاکسو کې بیا څنګ کې چې دی په څو کورونو باندې یو هاوس دی بل د استانبول د ښار چتونه دي چې تک سره ډېر خوندور هغه لري ویو لري جوماتونه ورکې ښه ښکاره نمایان دی ډېر لوی ښار دی ډېر پراخ ښار دی حتی مخامخ سړکونه چې لرې نه ښکاري لکه تقریبا شپږ اووه سوه مترو نه ټول سړکونه ښکاري د ښار هره برخه چې ګورې خوندوره داسې نه ده چې لکه یو طرف یې خوندور وي او بل طرف یې خوندور نه وي تر لرې لرې چې څومره سترګې کار کوي تر هغې پورې ښار غځېدلی دی آبادی شوی دی سکای سکرپرز دی پراختیا دی آبادی دی سرک دی کس غر دی که دشت دی که زمکه دی ټولی آباد کردی دی لکه دسی خراب شای نور که کاری در مخا مخ چی دی دی امارات و امار تاورس دی سرکون و دقا دوال جوڑول چی دی سمرا یعنی اگه بنسرتیزی پروژه تدبیقوال و دا د یو سړی د واس کار نه وي چې لکه یو سړی اور باندې کار وکړي یا د یو ولسمشر په وخت کې جوړ شي کافي دورو ته وخت لري او خو که مسلسل کار وشي لکه هر رئیس جمهور هر مشر په خپل دورې کې کار وکړي اډپ کولای شي اوس هم په ځینو ځایونو کې ساختمانی چارې روانې دي ما ته خو دغه لاندې کورونه ډېر زیات خوم جوړ راکړ لکه دا تاسو وګورئ د هر کور خپل هغه هاوس د لمبا لپاره شنه ساحه دلته حتمي چې دی وی وی آی پی خلک اوسېږي بیا څنګ کې چې دی ښه پراخ باغ آرام خارګوټی
زیربناوی دلته به تاسو ګوري لکه خار چې د کوم ترمن ما کمره کې روانه و آباد دی داسې شی چې لکه زوړ وي یا بیخوند وي یا چې د پسترګو خوونه لګیږي نشته دی څومره چې سترګې کار کوي یا سړي دید کار کوي آبادی دی پراختیا دی لاندې چې دی ډېر پراخ باغ دی باغ دی پارک دی گرینری دی دا لره چې دی دا د شپاړسم جولای پول دی دا هغه وخت دغه پول ونومول شو پول خو مخکې نه جوړ شوی خو نومولی هغه وخت وشول کله چې دغو کسانو د کیدونکي کودتا مخه ونیوله او خپل ځانونه یې د کودتاچیانو خلاف قرباني کړه کله چې تاسو د چملجه ټاور ته راځئ ایمینینونه کولی شئ ټکسي ونیسئ یا اسکودر ته راشئ اسکودر نه بیا په ټرین کې کینئ او یا هغه ځاینه ټکسي ونیسئ مونږ ټکسي ونیوله ځکه چې نن مو موډ ښه نه و مونږ اصلا بورسا ته تللو خو بس بیا ونه شو نو مونږ وویل راځه دغه فرصت نه استفاده وکړو چملجه ټاور چې دی لکه د بهر له سطحې څخه 1500 متره اوچت جوړ شوی دی او خپل هغه هایټ چې دی 360 متره دی نو تلویزیون پایا دی کله چې تاسو دلته راځئ لکه ټیکټ اخلئ او بیا رستورانت هم لري مسجد هم لري ښه څومره وخت چې تېروئ لکه یو نیمه ورځ ښه په خوند تاسو تېرولی شئ چملجه ټاور چې دی دا په استنبول کې او په اروپا کې تر ټولو لوړ ټاور دی مونږ چې وخت کې پاکستان کې وو هلته به چې هر تعمیر جوړ شو نو بیا به یې ورته ویل جنوبي ایشیا مې سب سے بڑے اوس دلته هم چې دی هر ټاور چې جوړیږي بیا یو ور استنبول سره او بیا یې اروپا سره مقایسه کوي چې دا په اروپا کې دی خو دوی اوس پورې د دنیا ریکارډ نه دی مات کړی چې ووایي چې په دنیا کې تر ټولو جګ ټاور دی بس ښه دی اروپا کې دوی ګرځي را ګرځي دغه ټاور چې دی د مه په 19 تاریخ چې دی استنبول یا د قسطنطنیه له فتح سره سر پوری 2021 کال کې افتتاح شوی دی توقع دی چې تقریبا 4.5 میلیونه خلک په کلنی ډول له دغه ټاور څخه لیدنه کوي دغه پول چې دی د استنبول په یو ډېر لوړو تپو باندې جوړ شوی دی او ښه دی لکه که مونږ وایي اوس به بیا دلته یا به یادره جوړوله یا به یې چې چېرته شهیدان ورته را پیدا کول هغه به یې پرې خښول خو دوی له تپو څخه ښه استفاده کړې ده د یاکس لپاره ښه ځای لري چې دلته تاسو کولی شئ د ټول ټاور عکس چې دی په موبایل کې واخلئ دا الکترونیک ډیزاین شوی دی دا کاکا چې دی ولاړ دی غواړي چې عکس ورسره واخلي نو دا یې ډېر جالب شی جوړ کړی دی اوس خو مونږ قدونه هم دومره نه دي چې دا ټول ټاور ورسره کور کړو یا ټوله ساحه اتمی به یو څه هغه راځي خرابوالی راځي دلته هم د ترکیې لوی بیرغ چې په استنبول کې لګېدلی دی هغه ورسره ښیي تاسو کولی شئ هغې سره هم یو جالب عکس واخلئ د خپل انسټاګرام یا فیسبوک لپاره بل چې دی دلته هغه د 14 جولای پولم چې دی په الکترونیک ډول سره دوی سمبولایز کړی دی او ښیي کله چې مونږ دلته وو نو د ماسک ډېره جدي هغه کوله خلکو ته لارښوونې کولې چې ماسک باید ولري کله چې تاسو د ټاور رادیو ټاور نه راښکته شئ په داخلاس کې پارک کې چې دی
داسې ګلالي وړې غرفې دي ریسټورانت ډوله پلاستیکي کور لري نو هغه د ګرمۍ او سړو لپاره هم وړه پکه لګولې ده یو چای کافي ورکې چې کلی شی هغه منطقې چې مونږ د پورته نه لیدلې وې اوس ورکې هماغه سړک په سر را روان یو او دا چې دی هم د جولای د جولای د کودتا خلاف د قربانیانو پول دی چې د جولای د 15مې د قربانیانو د پول په نامه یادیږي دا نو آسیایي برخه له اروپا هغې سره وصلوي د سکینرز دي چې لګېدلې دي کمرې دي کله چې هغه کوم ریلیونټ ټیکسس چې دي هغه به ډیډاک کوي دا نو بیا د بوسفورس دواړو غواړو ته خپلې پرتې سیمې دي دلته چې تاسو اوسېږي یا ګورې ډېر خوندور خوندور هوا پاکه دی دلته چې دي کم پیسېدار دي هم ښکلي دي موږ اوس نو د پل په سر یو دغو خلکو کلاس هم چې دی متفاوت کلاس دی دا لوی بیرغ و چې د پورته نه مو ننداره کوله پول نه راووتلو په خیر اوس د شاوخوا درې دي دلته خو دا منطقو کې چې دی مسجد نخه چې دی له ورایه ښکاري بل سرسبزي ډېره خوندوره ده چې په هر طرف کې چې دی تاسو شنه بوټي ګورئ ونې ګورئ